کسی کے روگے حق کا پیغام کب رکا ہے جو اب رکے گا چرارے کی مقامیوں میں چرا دیا ہے جنا کے رہے گا اور یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہے یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہے پر کیا کرے تاجدار خطر قوت اور صحابہ سے کیا بہت ہے دادا چی بچانا غاڑا میں تو گلو فیصلہ کی گی گلو نبی جانا تا پر قتلو فیصلہ کی گی گلو نبی جانا تا پر قتلو فیصلہ کی گی او بلالو حبشی کو دادا چھے مدینہ کنی اول مدینہ وا یسربنا مدینہ شوا ستا پتلو فیصلہ کی یسربنا مدینہ شوا ستا پتلو فیصلہ کی جو زمان درود سلام پسار منظر کبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمان درود سلام پسار منظر کبی اللہ عمل د ترندونو په لستونو ښایسته کېږي عمل د ترندونو په لستونو ښایسته کېږي په نیت د عبادت درود شریف ټول وایي اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید انتہائی واجب احترام علماء کرام مشائخ اعظم بزرگان دین بالخصوص خطیب مسجد ہذا نوجوان عالم دین بدل کبیر سید قدر سے وقار جناب مولانا جان استاد فرمائے صاحب دامت برکات خرانی بے زبان بکر ہر دل عزیز شخصیت محب وطن خادم العلماء دسل کو ترجمان رفیق مکرم نے زبان بند کر جناب کاشف خان کاشف صاحب اور دیگر مختدر علماء کرام کو لگائے بھائی صاحب اپن جزیر علا عدلے کے سے تقیر چاپیرا پدی قرون کی با آیا با وفا با تتامن با تتامن خواتین اسنا مسرورا اور انتہائی غیور کے ضرورت مسلمانات صاحب بھاد بسیل حجید پیلزش بھی داس کی کہ پتہ پہ پیلزش بھو کی چاہ عبادت کو خاتم الانبیاء نے فرمایا جنت پہ واجب پا آگا پیلزش بھو کی دوشوری کی رشی بھی یہ وشوہ دا پندر شعبہ دوے وشبہ دوڑوں کے مختر شبہ او دا دریش بھی پتر تک سر روانی اتا مزید حجا نہا مزید حجا لسا مزید حجا کہ اختر پر دیم دیس تاریخ بانی نگدیس دیس تاریخ شبہ دا دا لسا دیش پشوا او دا بیس والا دا دا نہا دیش پشوا او دا اون دیس تاریخ جولائی دا دا اتا دیش پشوا دا اتا دیش بھی دا بکی لیلت الترویحا نہم شپی توی نکی گی لیلت الارابا او دا اختر شپی توی نکی دا اتم نسم زیل حجا دا اختر شپا دا دیش بھی پوی دا وزیل زیر آبا اتم زیل حجا دا ہم زیل حجا او شپا مخی دا ورس بات کی زمون دا کمبلی پہ اعتبار سر کم اسلامی ترکیب کی شپا مخی رازی ورس بات کی شپا مخی دا ورس بات کی بیگا دا جلیش بات کی
بیگا د جمعې شپه مخکې د جمعې ورځ بعد د اتوار شپه مخکې د اتوار ورځ بعد دلته یو قاعده علما داسې کړې ده چې کومه ورځ د عبادت ده نو بیا د هغه ورځ شپه د عبادت ده او په اسلامي ترتیب کې دا شپې تعبیر د ورځې دي چې ورځ د عبادت شوه نو شپه د عبادت ده د اختر ورځ د عبادت نو د اختر شپه د عبادت ده چې د جمعې ورځ د عبادت ده نو د جمعې شپه د عبادت ده د شپې تعبیر د ورځې دي شپې تعبیر د ورځې دي دوی وایي دا لس ورځې دا لس ورځې انتهایي مبارکې ورځې او دی وخت پسان زهنی تیارو قربانی تھا او قربانی ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین ثم اوحینا ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا اللہ ایمان وحی وقتا کہ تاسر اتباع دی ملت ابراہیم کرے پا ملت ابراہیم کی قربانی دا پا ملت ابراہیم کی قربانی دا نو قربانی اپا سبب آنیزان مائنی کی قربانی سے دبیلی کی او د قربانی مقصد څه دی چې موضوع دا څه د موضوع مطابق خبرې کوم د کوم پرې د انداز کې کو خو د بیان د مخ کې ستاسو د ټولو دبر سوال پوچ تا سوال پوچ زما انداز کې وایي څه وایي دا څه خلک په دې درد چې زوی توکل هلک دا کو پر دې شیر کې چې پتا پاتې کې دی یو نه دی یو نه خبر سرد پیش خبر ادا ده خبر کوي به خبر ادا ده بیا ته خبر کوي خبر ادا ده زمون کې کې تبديل والا امیر صاحب دې قاغت تک کلام اتباع شاه کو قاغت تک کلام اگر یہ کیا کہ اللہ پر دین کی رضا ہو اللہ پر راضی ہو سنت مطابق بن رضی ہو کش طالب مشورہ بن ہو شبی جمیل پر سو ہو اللہ پر راضی کرو دا او دا پکے کلام دا سنا ہوتا چدین ناوڑم نہ بہر حال د قربانی فلسفه د قربانی عظمت حواله سره چند گزارشات تاسو مخ ته کې خودل غواړم اغه نه مخ کې د ټولو توجه غواړم توجه شته سشته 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 بہرحال قربانی پچا کی پچا نہ کی مالا بل یو کس راغی وی دو لکھ روپے قرض دار ما مفتی سے نہ پما قربانی کی یو کنا ما دا دو لکھ روپے بس سوکھ ختمی ما تداسی کی وی زبے ختمم ما چ دو لکھ ختم ولشی شل زر نورم قرض دار شدر باندی کی نہ دے دو دے پ لکونو پ کاروبار کی تاسو ٹول قرض دار پ کاروبار کی د لکونو قرض ته دے زان ٹنکڑ چ دا ب ختمم قربانے تا دن وار خطا دی یا با 1200 روپے جوڑے گی یا با 16,000 12,000 16,000 20,000 چش لکن پت قرض دار لا باز پا کیرو دی پا کور پا قرض قربانی نہ کیگی میں پا قرض ودو نہ کی قربانی بولی نہ کیگی ولی ستا وعدہ پا قرض نہ دے شوی ٹول پاکستان کی امپورٹ ایکسپورٹ درآمدات برآمدات خیراتوں پا قرض دی ودو نہ پا قرض دی دا پراپرٹی ٹول سسٹم پا قرض دی دا بارگیننگ سسٹم پا قرض باندھ دی قسطوں پر خرید و فروخت ٹول سسٹم پر قرض قربانی پر قرض باندھ نہ کیگی بس بیا دل تکڑے چدا دا چا قربانی کول تڑ نہیں نہ مال راش ماتا چ مفتی صاحب پما قربانی کیگی پتا قربانی کیگی خو چاڑ زما پلاس کی تا پانی سے انٹرنیشنل قربانی کو دا خبر پری دے پما کیگی پما نہ کیگی دا قربانی عظمت زڑ تراوڑے دا معمولی عمل نہ دے ہاں قربانی پہ یو جذبہ باندھو کے قربانی پہ یو کیفیت سرو کے قربانی اور
چا چا چې قربانی وکړه د دې قربانی اثر به پټول کال باندې پریوزی، پټول کال به د قربانی اثر پریوزی. او چې نور قرضونه ختمیږي ستا د قربانی دا قرض دا به رب کائنات ختمی. یو دانیتو کې چې قربانی بکو خدا قربانی برخه 12000 ده 16000 ده، خپکیږي ما دا کړچ موبایل د 20000 نارزان خکته چا سره نشته، نو چې د 60000 د 10000 موبایل نیغ نیغ کول شي په ما قربانی کیږي کنه پتا کیږي راشه دیو جنا. دا قربانی یو جذبه ده، په جذبه باندې قربانی وکړو. زما مرګر دی مفتی شهزاد په کوهاټ کې، ما ورته فون وکړ ما یې مفتی صاحب قربانی بکې، ما ته وی یو برخه مې ځان لنی ورده، دویمه برخه مې خپلې مور لنی ولی، او دریمه برخه مې محمد رسول الله لنی ولی. خلق پیغمبر لا برخه ونیسلا، او تا سره د خپلې برخې غم دی چې په ما کیږي او په ما نه کیږي. ظالم خلق پیغمبر لبرخه نیسی په قربانی کې، او تا سره دا غم دی په ما. تا چې موبایل اغستنه تا ماته دا ویلو چې موبایل واخلم که وانخلم، تا چې ګاډی اغسته تا ماته ویلو چې ګاډی واخلم که وانخلم. خو چې نن مسله د قربانی راغله ته ماته په ما قربانی کی او که نه کیږي، نو قربانی دا سنت ابراهیمی دی. اور جانور ذبح کرنا یہ سنت ابراہیمی ہے، دا جملہ نوٹ کا اور شیر کا، جانور ذبح کرنا یہ سنت ابراہیمی ہے، اور آپس میں نفرتوں کو ذبح کرنا یہ سنت محمدی ہے. ختم کیدا نفرتونا، ختم کیدا دشمنی، ختم کیدا کینی، ختم کیدا جگڑی، ختم کیدا بغض. اسلام دا پارا یو شا، قرآن دا پارا یو شا، ختم نبت تحبز دا پارا یو شا. او کپا ٹکڑو ٹکڑو کی تا دا سر اڑو دا دین کار نکی دے. ختم نبت مسئلے دا پارا مسلمانان لیو کی دل پکار دی کنی دی پکار. زپا دی پاکستان کی بلا پاٹی دی تاسی کبڑی ری پاٹو والی زما دار چا زان لخوا خدا کیا سڑی چالا اوٹ ورکی چی کم لیڈر خوخ دی ازان لجدا مسئلہ دا. بے شک ما مولالا اوٹ راکے یا نہ راکے، لیکن دا مسئلہ کان کول کر سن لو. کدا چا تعلق اے این پی سرائی، کدا چا تعلق مسلم لیگ سرائی، کدا چا تعلق پی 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 سرائی، کدا چا تعلق پی ٹی آئی سرائی، چی کم پاٹے کی یا پکی خوراش زما دا پیغمبر دا ختمی نبوت دیپا ہوگا. راشد پیغمبر د ناموس رسالت د پاره یو شا دیو جن ختم نبوت مسله اجتماعی مسله دا قربانی دا. مولانا محمد سعد صاحب دامت برکاتم ہندوستان کی پر عیدگاہ کے بیان کرو بیاوی قربانی کسے کہتے ہیں، وہی پتہ ہے قربانی کسے کہتے ہیں. آج امت مسلمہ قربانی کسے کہتے ہیں؟ جانور ذبح ہو رہا ہے تو قربانی ہو رہی ہے. لکہ ساروی ذبح کے اول دخل قربانی ہوئی، سٹاٹول تاریخ دا قربانی ڈک دی، دا جان قربانی، دا مال قربانی، دا اولاد قربانی، ٹولی قربانی قربانی دی. دا قربانی پی جنا جانور ذبح ہو رہا ہے تو قربانی ہو رہی ہے. اب اس شوکت سے مرکز کے بیان کو بیان نفس خل کو توئی بیان نفس خل کو توئی وی دې لپاره به قربانی کو. نو ما سره سره طالبان هم ناست، زم روستو ناست مرکز کې، ما یو قربانی به کو ان شاء الله کی ستا به ټول لمحات د قربانی قربانی. اور دعوت کسے کہتے ہیں؟ دعوت ارے دعوت سے تو کانا ہو رہا ہے تو دعوت ہو رہی ہے. پیٹ او پلیٹ تا خوراک تا خلق دعوت ہوئی، او دا 1,24,000 کم و بیش دا انبیاء کرام و دعوت او تبلیغ دا چا سمجھ کے نہ راضی. پیغمبران دنیا تا تبلیغ لراغلی وای سل راغلی بولو سل راغلی نہ دا پیغمبران دعوت سمجھ کے نہ راضی. نن پیٹ او پلیٹ تا خلق دعوت ہوئی، لیکن چرتا دعوت نشتا چی ورشو خوراک تا خلق دعوت ہوئی. زو مفتی عمر سے سال اندرون کی منگ تشکیل کی پاغ ملتان کو کڑھٹ ٹاکے نہ دا 10 بجے تعلیمی گشتی کا نا 10 بجو ٹیم کی نہ منگ لاڑو زو مفتی عمر سے اس یو زمیندار کاکا دی او رمبے و سارا دے کور پیسے زمین کو نرم کر رہا زمک نرمولا. ما مفتی صاحب توی تو والا دعوت ورکا ہی جماعت تے بوزو ما توی تو دعوت ورکا ما مفتی عمر صاحب تے مفتی صاحب تو دعوت ورکا مفتی صاحب اگر توی چچا ہم مسجد سے آئے ہیں اور دعوت کی نیت سے آئے ہیں اور آپ کو دعوت دینے آئے ہیں اور آپ کو لینے آئے ہیں. اس اگر چاچا پہ جواب کی ہوئی دعوت بھی قبول ہے مسجد میں بھی آئیں گے، لیکن یہ تو بتا دو دعوت میں کیا پکایا ہے.
مفتی صاحب سره رومال په دې خوله کې ونیو او یو خړ دیوال چې دا زکم دعوت یادوم او دا ظالم راته کم دعوت یادی زوته دعوت د انبیاو دعوت یادوم او د خبره مخ سره پیټ او پلیټ تا واړوله نن خلک پیټ او پلیټ ته دعوت وی الله دې د انبیاو د دعوت قدردانی ممکن نصیب کړي ایک ہے احکامات پر خرچ کرنا ایک ہے خواہشات پر خرچ کرنا خپکی گے ماں زمنگ مال پا خواہشات تو ڈیر خرچ کی گئی پا اللہ پا احکامات تو باندھے لگی رشتہ رشتہ وایا کل کل تاسم سپینی وایا چی یو زیو وایا پا خواہشات تو توجہ خواہشات دا قربانے پا ساروی کی دانش تا چی معمولی ساروی واخلا بہترین مال اغا مال دی چې د قربانې په جانور باندې خرچ شي نو د قربانې په جانور باندې خرچ کول دا په احکاماتو خرچ کول دی نو د دې اجازه چاته نشه چې ګران ساری واغست او بل پڑوسی گاونډي وته یہ تو معمولی جانور سے بھی کام بن جاتا تم نے اپنے مال کو داو پر لگا دیا مال کو داو پر لگا دیا ناجی صاحب دا احکامات دی په احکاماتو باندې دل کول کر خرچ کرو نہ فضائل بمخت عمر سے قول دے دا قرآن آیات نہ دے حدیث نہ دے عمر سے فرمائی لا اجر لمن لا احتسب لا ہت چاتم دا پا عمل بانے اجر نہ ملاوے گی سپر دے دا عمل احتساب ان کی احتساب کا معنی دادا چپا قربانے کول با اللہ مالکم اجر راکی او کہ قربانی را باندھی واجو او میں نکڑا نو سزا صدا دیتا احتساب ہوئی احتساب جزا و سزا چ در تا معلوم بھی نو الا بستا دا عمل تعالی پیدا درکی پا منس کولو بس ملاویگی نو دا پزائل اعمال پا تعلیم کی کینا چھے پزائلو نا خبر شیم او که منس دی اونکو نو پا دی بس ملاوی چھے دا در تا معلومی دا در تا معلومی یو گوری تجربات تی ایٹمی تجربہ تجربات کو یو احکاماتو بانے جون تی رول دی تجربات کبھی کبار غلطم تجربہ پا سینس روم کی گی تجربہ کل کامیاب شی کل غلط شی خدا اللہ تعالیٰ پا احکامات جون تی رئی نو تجربنا دا اللہ تعالیٰ دا حفاظت او دا کامیاب وعدد من صل الفجر چاچی نماز فجر ادا کر نہ کدا پزیلت دا تو معلوم ہے تاب دا سحر من نہ پری خود من صلی الفجر چاچے نماز فجر ادا ک فہو پی ذمت اللہ دا مسلمان دا اللہ پہ حفاظت کی راغی دا ناری نو دا زنانا دا اللہ پہ حفاظت کی راغلا اس دا سحر من چ چاو کدا چا حفاظت کی راغی یو کسوی ما سر گنمین دی زدیر محبوزی ما سر اولس اور پولس دی زدیر محبوزی ما سر خان زد علاقی خان ملک نوابیم ما سر باڈی گارڈ دی زدیر محبوزی ما سر دیر غٹ خلق دی لشکر را سر دی لخکر را سر دی زدیر محبوز محبوزی ما یو کسوی ما دا سحر منز اداک زد اللہ پا حفاظت کی راغلم زدیر محبوزی ما پا دیر ٹول کی زیاد محبوز کم یو دی کم یو دی من صلی الفجر چاچے نماز فجر ادا کر دا اللہ پا حفاظت کی راغی حفاظت کی راغی زمونگ علمی دا چھے پورا دین زمونگ جوند کی نشتا خپکی گئے ما یو پرت کی دیشی یو کورم کی دیشی لیکن یو کلی نشی خود لی چھے پورا دین دار دی سو بٹا سو کامل مکمل پورا یو دا اللہ ذات تی دا اللہ نا علاوہ نور سو کامل نشتا نچہ دا گناہ دا ارچانا کی دیشی نا بل پس پان اڑول تا ضرورت نشتا ساڑی دا گریوان کے لخپل زان تا مگوری بیادی بل تا مگوری منگ دا سڑک پغار ناسی چی کلو دری دو پیتم راغستی کل یو ناب کو کل بل ناب کو او دیکھت اگا پرانکی دم رش ناپو نکو اگا بل دم رش کل یو ناب کے کل بل ناب کے چرت زان ناب کچے تسم رشوی چرتا دے زانم ناپ کڑی دے کنک خلق ناپ کے دے وجنا قربانی پا سمجھ کی راشی چی قربانی با سنگم او چی کل دے قربانی اکڑا نبی آدھا وقت تقسیم خو ماشاءاللہ سڑی کئی که زنانا کئی دا چاوی چی دی بے کئی اس راش تقسیم بسو کئی ما پا کینڈ کی مویلی دلتا موائم دا وقت پا تقسیم بسنگ تقسیم کے دا چار بوٹیاں اخبار میں لپیٹ کر پڑوسی کے گھر میں بیچنا اور ہر گھر بیچنا دا پا کم کتاب کی راغلی چی ہر کورت با دا قربانے وقت لیگی دا دید پر ہر کورت لیگم چی پتہ ہوئی لگی چی مام قربانی کڑی دا وقت درغلی و لبازی بیا پا دوی مرزوتو ہوئی پلان کی وقت درغلی و وقت کے مقصد نہیں لکہ مام قربانی کڑی دا دیکھ وقت درغلی کی بلا دن بلا خبر دا دی وجنا
زوري نه چې اوس یو کس په اخبار کې سلور پوټي سلور کچا غوخه سلور ټوکړي ولېګله او په دغه کور کې پېملي دا 12 کسان د 12 کسانو سالن د سلور پټو غوخونه جوړې دي شي چار بوټیو سے 12 آدمی کو سالن بن سکتی ہے نہیں بن سکتی نہ دا ضروری نہ اس پر چھ پغت ساروی کہ وہ کسان دی پنز کسان دی شپک کسان چار سمر دی دا وزن ل یولس برابر کے دا پنز کور نہ دی دے پنز کور تہ بس غو خلیگم تم لے گا تہ پنز نور کور تا خو یو یو کور تہ دمر غو خ اولے گا چہ دا اغا کور والا دا یو ٹیم سالن پہ برابر ش دا لگ لگ تہ سہی لے گی دا دی مطلب سدی دا دمر دمر پا پا پتنوس کی پا مجمع کی زنانا او ایخی دی او دا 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 باغی کرا ورکی دا بدی کرا ورکی دا کم کتاب کی راغلی چه تبا دا محلی هر کور تلیگی تبا اگوری مونگ الحمدلله مونگ تاسو ټول دا کال دول از ناشتی وقت خورو که نخورو سر خو خوځوي کنه ولې تا تبای نه د کړې سم خورو کنه خورو د کال دولس میاشتې غوخه خورو خو ستا په کلی په محله او گاوند کې داسې غریبانان شته چې هغوی صرف په غټ اختر کې غوخه خوري اوس خو بله په یوټیوب باندې چا یو ویډیو ورکړې وه وایي ایک سال کے لیے قربانی کے گوشت کو محفوظ کرنے کا فارمولا د ظالم بچی یو کال د پاره غوخه محفوظ کا چې نه خپل او خوري نه په بل او خوري ایک سال کے لیے دا فارمولی رہوتی زم فارمولا دادا مشتور کوا زمون قرساروی دے ذبح کی قربانی شوا بس زما استا ثواب شو ہر وقت غوخی غرو تازہ غوخ را مشتور کوا ما زبرتا اب بیتی وایم ما پچو کی ممرس کے بیان کو پشاور روڈ باندھی پبو سٹیشن سرا واپس راتلم د سیوانو گاڑے تا یو زنانہ ولاڑ دا سی لگر لری پاسی لکی خما دا محسوس کړی دی سیوان نشه غستی ایو ماشی مو سره ولار دی سیوان سیب ایپل ماڑا چڑی رگران شی پا 300 روپے پا 200 روپے دی کلو شی چڑی رگران شی اس اگه گاڑو کی نن سبا اغازه که امون خرسی گی اگه گاڑی دا امون ڈکی دی غٹ غوخه چڑی رگران شی پا 500 دی شی نره غوخه چڑی رگران شی پا 1200 دی شی زود ری دا مایزم کورتا پرو ٹوڑم دا ماشم مورتا وی وی مال یو سیم واخلا مال یو سیم واخلا او دا ماشوم مرته وی وی ما پټول مرکی چرته سیم خوړل نه دی او مال یو سیم واخلا بیا بچاری منو خورم مور ته زمونږ د وسنه خبره بار ده پښتون چې یو یو مور یو مور یو مور خپل بچی له پروت نشه غستی دا مور بده بچو له غوخه څنګه واخلي دا به 500 کیلو غوخه څنګه واخلي دا به 200 د زرو د 1200 نری غوخه کیلو څنګه واخلي یو مور چې خپل بچی له پروت نشي اغستی دا مور به خپل بچی له غوخه د کم زینه راوړي دی وجه د غریبانو خبر واخلي د مسکینانو خبر واخلي اور خپکی ګنه دا منبر نه دی مونږ په دې منبر دا مسلې ډیر شوق سره کوو چې چا د قرب د مړی کټ لوګه ورکړه جو میت کا سہارا بنا چې سلویخ قدم د جنازی کٹ لے اگور کڑو لار والا طول گناہون ورطا اللہ ماب کر دا جنازی کٹ لے اگور کولو سر گناہون ماب کی گی خزر میں پا دی درد گئی چیزا دا مڑی سہارا جوڑ شم پا اغی اللہ گناہون ماب کی خکماو تا پا دی خپل خیل کلی محلہ علاقہ ملکی دا یو جندی مسلمان سہارا جوڑ شو پا اغی با گناہون نماب کی گی پاغه به گناهونه نه ماب کیږي او زمونږ د پښتنو ډیر خولي رواج دي چې مړی وشي د مړی کور ته درې ورځې د خپل وس مطابق درې سالور روټه او په دیجکه پتیله کې سالن لیګو کنه لیګو وای لیګو کنه لیګو اجي صاحب دا ډیر خولي ترتیب دار زه نشته دا سره په دې پښتنو کې دي ها خو زه د جړه خبره دادا چې زه به د گاونډي کور ته سالن او روټه هل لیګم هغه وخت لیګم چې زما دا گاونډي مړ شي بیا به زه درې ورځې روټه لیګم که چرته دا گاونډي ژوند دی د کم کاکا ماما د کم ترور چاچی په مرګ چې ته د دې کور ته روټه لیږي کې دې شي که دا کاکا ژوند دی او د دې په کور کې ناری وي کې دې شي که دا کاکا ژوند دی او د دې په کور کې پاکي وي نما او تا درې نه سلور نه پنځه ټیمه د ورځې خوراک کوو داغه د یو ټیم خوراک جمع کیږي نه سوشل ورکرز په نوم باندې چې کم خلک په کلی کې خدمت کوي سوشل ورکرز کې نام پر خدمت کرنے والے سنو یو خیرات دی پلار پسی مال لس دیگه روجی پخی کړ شل دیگه دا سه حرام نه دی مونږ مسلک اعتدال اهل سنت والجماعت علماء دیوبند والے یو مونږ کې اعتدال دی مونږ د چا په شان دی تیزی نه کړی سنو خیرات تاسو نه تاسو کوم کده خیرات په پیسو باندې چې شپې ته زره اته زره یو لک روپې په خیرات لګو دغه یو لک روپې چې مسجد لرولو په دې مسجد کې برانډه جوړه کو د دې اجر به زما مور پلار ترسي کنه برسي وای رسي کنه برسي
خو المی دادا خپکی گے ما ماته کمزوری معلومه د خپل ځان المی دادا چې نغد پیسې د مسجد د مدرسې لور کړ پدی کې نوم نکی او د دیګونو کړان دادا موټر وې نه مور او هلکه دیګونو کې سم ناشنا کړنګی کنه زغه یو زمه دادا جمعات کې بیان کونه ګریزر نو په یخنه کې سشي په 12000 روپے باندې واغه وخت ګریزر ما ټیک د خیرات تو کبه شکه ته خیرات کې خو کده خیرات په پیسو مونږ په دې جمعات کې ګریزر او لګاو او په یخنه کې په یخ موسم کې دا مشران سپینګری په ګرم اوبو باندې مو سزان تیاری دا صدقه ده کنه ده دا خیرات دې کنه دي د دې اجر ثواب زما مور پلار ته رسی کنه برسیږي نو یو دي خواهشات پورا کول یو دی ضرورت پورا کول نه خواهشات پرې دا ته د خپل کلی او د جمعات ضرورت وګوري چې په دې جمعات کې د پکی ضرورت دی کده برنډې ضرورت دی کده چت ضرورت دی نه د دې د ضرورت پورا کدا صدقه هم دا د خیرات هم دی مونږ شوقونه پورا کوو څه پورا کوو پلار پس به داسې خیرات کوم کنه داسې خیرات چې دا خلک وي نه چاله مو کو چې څوک وي زویله به داسې واده کوم کنه داسې واده چې دا خلک وي یو ټکی دادی پښتنو کې چې دا خلک وي او دویم ټکی دادی وا کوم درون خیراتونو کې دا خلک بس وي او کوم په ودونه کې ډمان رانه ولو نو دا خلک بس وي یو ټکی دادی چې دا خلک وي او بل ټکی دادی نو دا خلک بس وي ویم کده دې دوه ټکو نه روته نو صراط مستقیم دې نه غلار درازه روان شپه دې دوه ټکو پښتانه تبا کړی دي یو دا چې خلک وي او دویم دا خلک بسوی نو قربانی له بارم جذبه برابر کو دغه وخت تقسیم د پاره اور د میونسپل کمیټې د هدایاتو مطابق تا قربانی وکړه زې پزې غند پروت دی زې پزې غندونه پراته دي نو دل لاس گاډیو نسا او دا یو مخصوص زې ته ورسو چې کمیټې ولا کم زې خاص کړی چرته باړو ته پټو ته لری ته پلارو کوسو کې غندونه پراتی بدبوئی کی کنه کیږي دې د لپاره باقاعدګۍ سره یو انتظام برابر کو چې مونږ قربانی مکو لیکن مونږ بلاری کوسی صفا ساتو نو ګور صفای نیم ایمان دی ما میونسپل کمیټې کې بلدیات والا ته بیان کو اصلاحي بیان میکو نو دغه اصلاحي الته دغه نالې چې صفا کوي هغه ته تاسو څه وایې ها سشي وای وای څه وایې چوډیان جمعدار ها ما غي ته دا خبر وکړه ویم تاسو د خلکو چې دا غندونو والدی سوالدی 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 ما د کمیټې والا هغه خلک چې دا خدمت کوي دا نالې د لارې کوسی صفا کوي ما تاسو غندونو والا نه یې سنو توجه سے سنو توجه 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 ما تاسو غندونو والا نه یې دا غندونو والا مونږ یو تاسو خو زمون غندونو صفا کول والا یې ما نالې خاکړې و نالې مې ډکه کړې و ما کوله کرکټ غرزولې د لاریم خرابې کړې دي نالیم بندي کړې دي تاسو راځي اغه نالې صفا کوي ما تاسو صفایې والې بولو بولو او بیا دا صفای نیم ایمان دی دا خو د نیم ایمان خبره ده د نیم ایمان خبره ده مونږ ګندګای والې یو ته وي وې دا اغه ګندګو والې ته وای چې راشي ما چې چم تاسو سره رابطه کړی ده چې غندګو ولته وای ناظم سیب چیرمن سیب چې راشه چې غندګو ولته ما نه جی نن نه پس بدانه چې غندګو والا نن نه پس چې غند مونږ غندونو والا مونږ یو غند مونږ جوړو دا صفایې والا دی وغه صفایې والا ته چې راشه چې دا صفایي وکي ما چې دا بیان وکړ بیا رسو یو یو راضی هغه دغه ول تاسو چا جمعدار وي چا چوډیان وي زما لاس کلمات ولي وي زمونږ حوصله زاید وکړه وي ټول خلک مونږ ته غندونو والا وي ما نه جی تاسو صفایي والے مونږ په خپل غندونو والا یو د دې خبرې حقیقت شته او کنيشته وایا شته او کنيشته دا ناله دا چې څوک صفاکي اغي ډکه کړي دک مونږ ډکه کړه دا دلته ډیران اغي غورځي کومږه غورځو نو کم اس کم غټ اختر کې د دې خیال وساتو د غوخه په تقسیم کې خیال وساتو زندگی د سنت مطابق جوړ کو د مشرانو ادب کو په کشرانو شفقت کو د علماو قدر احترام کو زند سنت والا ژوند په غم کې سنت په خاده کې سنت د علماو سره برګرتیا کو د علماو حمایت کو اور کله چا یو مولا سره ذاتیاتی ابزان لای خدا هر گیری والا ده هر پټ کی هر صاحب علم صاحب قران ده هر عالم عزت احترام بکوب ان شاء الله وای کوب ان شاء الله
اور دا چاچی میڈیا سره تعلق دغه ته یو جمله وایم محبت د پوجن وایم ولپت د وجن وایم میڈیا سوشل میڈیا پرنٹ میڈیا الکترونیک میڈیا چې دا چا پیجونه گروپونه دي هغه خلق نه دي دا چا چینل دي اخو ځان له یو جدا ترتیب روان دي خدا عام چې چا ځان له آی ڈی جوړ کړی دا عام چې چا ځان له پیجونه جوړ کړی هغه ته یو جمله په ډیر ریکوست او په درخواست او په مینت او په زارې وایم په دې امت کې د شرابی ظاهر نه بدلیږي په دې امت کې که چا زنا وکړه داغه ظاهر چهره نه بدلیږي داغه نه خر خنزیر سپینه جوړیږي مخکینی امتونو کې به چا ګنا وکړه رب نے فرمایا ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين اغه د خالی پرز چې د ښکار نه بند شي او د خالی پرز ښکار شروع کړ نه پرمانی شروع کړه الله داغه د الکان نشادوغان بيزوغان داغه د مشران سپینګیرونه الله تعالی خنزیران جوړ کړ درې ورځې پوری وجود بیا الله ختم کړ داغه ظاهر مسش اغه نه بخار خنزیر سپې جوړید په دې امت کې دا زما د پیغمبر د معجزاتو نه دي یا کنتم خیر امتن دا امت غوره دي زکه دا چا ظاهر نه مسکیږي اور درې خبر دادا چې په ګنا سره د چا ظاهر زکه نه مسکیږي چې دا نور سن دي دا زما د پیغمبر برکت دي دا شرابی نه خر جوړیږي شراب سکی خر ته جوړ شو خنزیر ته جوړ شو مرداره پلی دی کوي دا داغه ظاهر نه بدلیږي نو دا څومره ظلم دی چې تا د علم د تصویر نه سر کټ ک او د خنزیر تانی سره دی اوسه ک په فیسبوک د شیر ک تا د عالم د تصویر نه سر کټ ک د سپی تانی سره دی اوسه ک په فیسبوک د شیر ک تا د عالم د تصویر نه سر کټ ک د ډم او د اجڑا تانی سره دی اوسه ک په فیسبوک د شیر ک ته خلکو ته سوای چې زما د دې دور دا عالم خر دی دا عالم سپی دی دا عالم خنزیر دی ظالما پدی امت کی خود شرابی م ظاہر نہ مسکیگی پدی امت کی خود شرابی نم خر خنزیر نہ جوڑیگی علماء اس پکاوی نہ کو علماء پشان کی گستاخی نہ کو بدرد نہ کو دا ختم نہ بو دیپاو کو دا ناموس رسالت دیپاو کو صحابہ دا آل بیت دیپاو کو دا ہر مسلمان عزت کو دا ہر مسلمان احترام کو زمون ستاسو پہچان زمون ستاسو تعارف اور زمون ستاسو انٹروڈکشن جماعت نہ ندی ہاں تنظیم نہ ندی پارٹی نہ ندی دا مسلمان پہچان کلمۃ طیبہ پہچان ٹولوائے پہچان بانی تبلیغ جماعت مولانا الیاس کان دہلوی رحمت اللہ علیہ خپل ملپوزات کی لکلی وی پزمک چی کاغذ پروتی او پا کاغذ کلمہ لکلی مون کلمی والا کاغذ رواخ لخکل یکو کلمی والا کاغذ رس رو لگو پا سر یکی دو محبوظ زکی سوری کی دو ہاں پا کاغذ چی کلمہ دا داغی تعظیم کو پا کاغذ چی کلمہ دا داغی احترام کو داغی ادب کو نکو مسلمان گناہگار ولنی پا گناہون کی لت پت ولنی مسلمان شرابی چرسی پوڑری ولنی ما ته پته نشتا کده مسلمان تعلق په دې حاضر مجمع کې کومه پاټه سره تعلق ولی نه پزره کې کلمه دا کلمه د واجب د هر مسلمان قدر کوي ان شاء الله کو به ان شاء الله غم خادی راشه در شبا د پاټو په بنیاد نه جماعتونو په بنیاد نه یو بل سره تعلق په کوم بنیاد ساتو جنازې له په کوم بنیاد زو تاسو پښتنه غم خادی په کوم بنیاد بکو ہاں تا خپل پہچان ورک مسلمان ویلو ته تیار نه خزه دې پاټه والے زند اسلام ویلو ته تیار نه زه دې پاټه والے په اسلام کې او بل خبر ادا کوم یو په اسلام کې د سره پاټی نشته زمون مولانا صاحب کا مسله وکړه منم کو هغه بل مولانا صاحب مسله وکړه نه منم ناجی صاحب حق کپ ډیران پروتی تم حق کے متلاشی ہو حق کپ ډیران پروتی او ستا په نظر کې زه ډیران ولې نیم حق کپ ډیران پروتی نو راوای خلا ته د حق طلبګاری دې ته مو ګوره چې دا ډیران دی ډیران ته وګوري که حق ته وګوري ډیران ته وګوري که حق ته وګوري استاد پاټه نه دی خو یو حق کار یې وک نه بیا دا حق برسته شو که نشو شک نشو ہاں تب حق تا گوری حق تا دیتا بنا گوری ڈیران دی نا جی که زمونگ مولی سیب زمونگ امام سیب زمونگ مولانا سیب دا خبر کڑی بیای منما کابل مولانا سیب کڑی بیای نمانا لکه مونگ تا که خپل امامیو چی اللہ یو دی منو بے خبل چاراتاوی چی اللہ یو دی نبے منو منو په مسله دا چې استاد بدل شي مولا بدل شي خبره حق دا وای خبره او دی حق خبره د پاره د توجه ضرورت دی د سشي وای د سشي ها
حق په اودو نه لګي پمړو حق نه لګي حق د پاره د توجه ضرورت دی ستاسو هم توجه غواړم خپل هم توجه غواړم اوس هم توجه غواړم بیا هم توجه غواړم په هر حالت کې توجه غواړم په هر موقع توجه غواړم اور توجه عام کړئ ان شاء الله خلق پیجونه جوړ کړی ما یخ د خپل نوم اخر کې لیکه توجه نوم دی پوره لیکه اخر کې لیکه توجه چې دا چا دړکیږي چې دړی شي زما زوی بیان وکړ تاسو به اوریدلی دا دا مرګر راغلی دا کاشف دی راغلی خپکا چا لاندې کومنٹس کې وکس لیکلی وی موږ د یو توجه نه تنګ دا پکې لا بل توجه پیدا شو دی وجنا زندگی د سنت مطابق او تاسو دې مسجد کې د قران درس کیږي کیږي حدیث درس کیږي گشت کیږي مشوره تعلیم کیږي وای کنا کیږي دا قرآن درس کی گی اے جسے پزلمال تعلیم کی گی کتاب شتا کنشتا تعلیم کی گی مشورہ کی گی مراقبہ کی گی ختم خواجگان کی گی وائے تعلیم کی گی کی گی دا قرآن درس کی گی اور گشت کی گی آو جی ویم بیان کی گی مات وی آو جی ویم مراقبہ کی گی وی آو جی ز خبر کم دے مات وی آو جی آو جی آو جی ما چې دا ټول اعمال ستاسو مسجد کې کیږي او ته ماته وی چې آو جی آو جی ما ورته ته پکې پخپل موجود ما ته وی نه شته بس حافظ صاحب قاری صاحب ډاکټر صاحب ماسټر صاحب ممبر صاحب چیئرمین صاحب کونسلر صاحب کاکا ماما اجی صاحب او امیر صاحب بس مرګری جوړاویږي نو ته په کروز مې زاهل لګېدلې جمعتونو به بعدو ان شاء الله ستاسو مسجدونو ته تبلیغ ولرال ټول به تختو ان شاء الله دا چاو ان شاء الله وای دا توجه زورشته کې نشته دا چې دی غلط شه دی کې پایده و دا توجه زورشته کې نشته شتکه نشتا بیا وای چې نشه توجه زوره شتکه نشتا ها ته صرف اوري او ټول و چې ان شاء الله خو نور توجه نشتا دي ته پسې ان شاء الله وي تبلیغ والا چرشی کینو و سره ان شاء الله ک تبلیغ والا جمعه دل تک راغی دي مسجدونو ته راغی او څنګه اغي اراده نشه ټول به تختو ان شاء الله تختو به تي اوس د توجه زوره شتکه نشتا استاذ توجه شته کنيشته بهر خپل ساعت لمحات اوقات قیمتي کو د مشران ادب کو په کشران شفقت کو د علماو قدر احترام کو کور کې د زنانو احترام کو د اولاد د بچو احترام کو سنت مطابق جون تیرو زندگی باقی صحبت باقی آینده جون ملو شو بیا به ان شاء الله یو بل ته مخامخ کیږو په دا خبر باندې اکتفا کوم قرباني وبکه ما جذبه کو جذبه ابراهيم باندې کما جذبه باندې کما جذبه باندې جذبه ابراهيمي کې دانش ته چې په ما کې یو کنه کیږي مې کیسه مکه بس ځان خبر خبر کې ځان قرضدار کې خدا قربانيو کې کو به ان شاء الله کو به ان شاء الله گاڑی ته په قرض نه اخلي ته کور او سیمټ او سرسه سریه په قرض باندې راوړي او قرب د خیرات په پیسو باندې خلکو ضرورت پوره کې دلته یو کور دی مثال په تور وایم دلته نه مثال په تور وایم دغه کور کې او بنښتم دغه زنانه ځان نه صادر پړونی ته کی د بل گاونډینه په بالټه کې او بروړي اغه اکور کې چې کملکان دی اغه نیم ستر مات مجبورې د وجه او دا کملکان چې پزول پلارو کوسو کې اوړي راوړي او درې د پکار دی پلارو کوسو کې وای وای پکار دی ما زیات تر زما شرت وایم پکار دی اجره کې کینا بیٹک کې کینا په جمعات کې کینا خلارو کوسو کې دکاندار د بازار دی داخله د معاشرت نه خبر نه دی دکان بازار ته باغه سوګزي چې یا دکان د سودا خرسي یا سودا اخلي نو د اغینه الهو بل چاته په بازار کې ګرځېدو را اجازه ته اجازه ته ته پزول څه کې د دکان کې نه اسر عالم د سره کېنم اسه کې نه کور کې مور سره کېنه کړ پلار سره هغه خزه سره د کېنه کړه تختې ده نه کېنم پزول نه ستنه منم پزول دکانونو کې دا کملکان چې پزول اوړي دا زنانه گاونډیان او بروړي دا غي نیم ستر مجبورې د وجه مات کې مات نه دي چې دا بیا بیا زی بیا بیا زی زه تاسو ته ریکوست درخواست کوم کته د خیرات په پیسو باندې د غزان لپاره کور کې هند پمپ ولګو په 15000 روپے باندې او دې ته په پرده کې په کور کې او بو مهیا او میسر شوي دا خیرات دی کنه دي دا امداد دی کنه دي او کوم مسلمانان د مسلمانانو دا حاجت نه پوره کوي که مسلمانان د مسلمانان دا حاجت نه پوره کین ووره ډیر عجیب خبره ووره که مسلمان د مسلمان دا حاجت نه پوره کین هند پم نه لګي بور نه کوي بیا به ان جی اوس کوي وایا سوک به کوي سوک به کوي بیا به ان جی اوس راضی راضی کوي راغلی وای وای راغلی تعالی هند پم او لګو ولې تاسو له چل دی مسلمان به د مسلمان ضرورت پوره کوي چانه په کجرو باندې ایمان لار چانه په اب زمزم ایمان لار چانه په لیټرین باندې ایمان لار چانه په هند پم باندې ایمان لار مسلمان به د مسلمان ضرورت پوره کوي بل چاته گنجائش
ته د خپل گاونډي ضرورت پوره کا. به هر حال په دا خبره اکتفا کوم. ټیم مختصر دی. سبحان الله وبحمد سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. گناهونا لازم د ټولو معاف کا. مشکلات عمر پکا حاجتونم پوره کا. ادم علی السلام نو اخلي اوسه پوری سمر مسلمانان وفات شي. خصوصا حاضر مجمع کې د چا والدین شریفین وفات دي. مغفرت نصیب کا. دا سمر مشران چې موجود دي الله عمرونو کې برکات کا. علما حضرات چې سمر تشریف فرما دي الله تدریسی صلاحیتون نصیب کا. الله دایانه مزاج نصیب کا. طالبان د مدرسو محققین مدققین د دین دایان کا. د سکول کالج د یونیورسټو سټوډنټانو ته الله اگزام امتحانو شروع شوی دي کامیابی کامرانې نصیب کا. الله د مور پلار ارمانونه پوره کا. دا خواري پځه کا. الله په دې دعا کې په کورونه کې غیر چاپیره مونږ سره زنانه په دې دعا کې شریکې دي. د سړو په نسبت ربا په زنانو کې د دعا هرس ډیر زیاتې. د خپل لوپټې په پولیس کې پوری او د لوپټې په ګډ پوری د خپل لوريانو ارمانونه او د خپل زامونو ارمانونه لیکلي. په 2021 کې زمونږ دا زنانه د حیات ژوند تیری د پردې ژوند تیری. مونږ تاسو له روټې تیاری چې تیاری کپڑے وینځي کپڑے سرکې د کور خدمت کوي. رب په کورونو کې زمونږ د خواتین اسلام د مستورات د زنانو د حیات ژوند قبول کا. الله ضرورتونه پوره کا. حاجتونه پوره کا. الله ضرورتونه پوره کا. سمره مشران دی الله خیر او برکات عام کا. دا سمره نوجوانان په ځوانو کې برکتونه کیده. دا ټول سلمو ته الله خیر او برکت نصیب کا. دا چاچی ودونه نه دي شوی په دې جمعات کې ناست یا لری مونږ اوري او ودونه نه دي شوی. دا خواري خلی نیولې دي. الله د دې د ودونه تنظیم وکا. د نکاحون تنظیم وکا. او دا چاچی واده شوی دي او کور یې آباد دي او واده شوی دي لیکن کور کې جوړ نشتا. په کور کې اتفاق او اتحاد نشتا. سارا ما خام په کور کې د خزې او خاون فائنل میچونه دي. الله اتفاق اتحاد نصیب کا. مینا محبت نصیب کا. خپل رضا نصیب کا. خیر در رحمت باران فقدر د حاجت باران. الله باران رحمت نصیب کا. ربا د قهر دا صادر لری کا. الله د قهر دا صادر لری کا. او اے ربا داسې خولي اعمال او اخلاق نصیب کا چې د مسلمان بیزتی پکې زمونږ نه ونشي چې د مسلمان سپکاوی ونشي. ربا داسې اخلاق نصیب کا چې د قیامت پر ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مخامخ شو. اے مونږ د پیغمبر په دیدار خوشاله شو. پیغمبر مونږ د ټول په لیدو خوشاله چې راځي. ډیر ستړي شوی راشه راځي راځي. رب داسې اخلاق نصیب کا. رب سینه اعمال اخلاق دومره خراب او ناکاره چې قیامت پر ورځ خپل پیغمبر ته مخامخ شو. رب سینه زمونږ پیغمبر زمونږ نه مخواړي. رب سینه زمونږ پیغمبر زمونږ نه مخواړي. رب سینه زمونږ پیغمبر زمونږ نه مخواړي. رب زمونږ په هلاکت کې بیا شک نی. رب زمونږ په تباہی بربادی کې بیا شک نی. کامل اتباع سنت عشق او محبت د خاتم الانبیاء نصیب کا. عقیده ختم نبوت د تحفظ. ناموس رسالت تحفظ. صحابه آل بیت د تحفظ. دینی مدارس د تحفظ. ملک خداداد پاکستان د تحفظ د پر الله مون قبول کا. په دې ملک مساجد مدارس سری سری سکولونه کالجونه یونیورسټي د ملک د ترقی چسمره اداري دي. الله د ټول حفاظت وکا. ما د قرباني عظمت بیان ک. د قرباني اهمیت می بیان ک. او بیا می د غوخه تقسیم بیان ک. بیا می د صفای خبره چې کوم میونسپل کمیټه ول روانه کړي هغه می وکړه. او آپس کې د محبت خبره او د دعوت خبره او د ذکر خبره. الله مون ټول په دې د عمل کولو توفیق را نصیب ک. زموږ د ټول دعاګانې قبولم ک منظورم ک. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد والیه واصحابه اجمعین. امین برحمتک.